کله چې هندستان ته انګریزان راغلو ملکی وکټوري یو ډله را پیدا کړه د امام ابو حنیفه دشمنان وو او د فقه نه منکرین وو. نو په دوی کې مولا محمد حسین بیټالوی ملکی وکټوري دا برطانوی انګریز او دې ته عریضه ورکړه درخواست ورکړو چې دا د امام ابو حنیفه دشمنان او د فقه حنفي منکرین دوی ته نوم ولګوه اهل حدیث سرکاري رجسټر وکړي. محترم ورونو دیوبندیان همیشه د دوی کوششی چې اهل حدیثو پسې تهمت ولګي وي دا وکټوري اهل حدیث دي دا د انګریزانو جوړ شوی دي. موږ چیلنج درکو چې تاسو د دیوبند تاریخ د نن نه 150 کال مخکې ثابت کی. موږ برته ثابت کو د اهل حدیثو فضیلت د سلفو د ټیم نه امام شافعي فرمای اذا رايت رجلا من اصحاب الحديث فكاني رايت رجلا من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. و اذا چې اهل حدیث وګورم لکه د نبی صلی الله علیه وسلم ملګری چې وګورم همدا چې ډیرو سلفو نقل امام احمد فرمای چې طائفه المنصوره اهل حدیث دي، امام بخاري وي طائفه المنصوره اهل حدیث دي. الحديث ده نبي صلى الله عليه وسلم ده زمانين موجود دي اهل خاون تو حديث په حديث عمل كون کی نو بدعتيان دي وبنديان مقلدين نو موجود ده. تاسو ته چیلنج در کوم چې تاسو خپل تاریخ نن نه یو نیم سل کال مخکې ثابت کی نه چې ثابت ته ولي دا شرف د اهل الحديث دي چې د سلف په وخت کې نه اهل حديث موجود او نبي صلى الله عليه وسلم فرمایي چې لا تزال طائفه من امتي زما امت کې او بعضي خلکي په حق به ولاړي. خو موږ به دا ثابت کو چې دي وبنديان د انګريزانو ایجنټان دي او دا وګوري حوالی تاسو دا ورینه حواله د محترم ورونو سیول ډیموکراټیک اسلام چال بنات د اسلام غټ اعتقاد کون کې غلی کې دی کتاب کې وی ډیفرنشیټ بټوین د ډیفرنت سیکټرز اف ټریډیشنلزم انکرج دوز وذ ګریټر افینیټی ټو مودرنزم سچ اس حنفی لا سکول ورسز د اذر انکرج دیم ټو ایشو ریلیجیس اپینین. وی حنفیان ته وچ رحم کې شه دا وهابیان روسته کې زکه وی داخل کې زمنګ د پاره ډیره زیاته خطر ده. څوک خطر ده؟ وهابیان زمنګ د پاره خطر ده. دا بل کتاب دی محترم ورونو دا د انډین مسلمانز دبليو هنټر دالی کړی د انګریز لیکلی دی وې دا اول وهابیانو ستارټډ وذ ډیکلریشن دټ انډیا هاز بیکم کانټری اف انیمی فور ډیډیوز د ابلیګیشن اف وی دوی دا جهاد اول شروع کړی وهابیانو زمونږ په خلاف باندې. دا دیوبندیانو د خپل مولا خبره مولانا سید محمد میا علماء هند کشاندار مزیدی کلی کی چاغ مولیانو چې د انګریزانو په خلاف جهاد فتوی ورکړي اولینې نوم پکې زمنګ د عالم سید محمد نذیر حسین نوستلې. او دا دیوبندیانو وي دا د انګریزو ملګری وو دا به ثابتو چې ملګری سوکو حواله ګوري تاسو ول له دې سو د انګریز په خلاف جنگ کړي خو دیوبندیانو څه کول. دا کتاب د تاریخ دار العلوم دیوبند دی کې لیکي چنان چې دار العلوم کې روادارو می جا بجاله هنود دوسری غیر مسلم به شامل هي. مطلب مونږ ته چې مدرسه جوړول هندوانو پیسې راکولې نو تاسو خو د هندوانو په پیسو جوړسته. همدغه کتاب کې د انګریزانو یو مصر چې سر جیمز میډسن لیکي وي زما هر سې سې مری تمنا تي کې یه هاکر بچش میں خود اس مشهور مدرسی کو دیکھوں اس کی زی علم مدرسو سے تعارف و ملاقات کا مجھ کو موقع ملا اور دیر آزادی خوشحال شم چې دا مدرسہ ماحول زکه زمنګ د پاره ده کار کوي حواله به ورکوم چې څنګه ورته کار دیوبندیانو څنګه انګریزان ته کار کړه. دا مشهور کتاب دی تذکرۃ الرشید محترم ورونو حسا ولا شپږ وی صفه کې دا رشید احمد گنگوی صاحب لیکي و جب بغاوت اور فساد کا قصہ فروح اور رحم من دل گورنمنٹ کی حکومت نے دوبارہ غلبہ پا کر باغیوں کو سر کو بھی شروع کی تو بس دل مفسدوں کو سوائے اس کی اپنے گورا دا اس لیکی دا انگریزان و بارے کی چرا رحم دل حکومت مجاہدین و بارے کی سوائی وی باغیان انگریزان و غلامان. همدغه تشکر رشید کې لیکي وي مولانا محمد قاسم وي ډیر پټ شوی وو وي بیا پوښو چې حضرت اپنی مهربان سرکار کې دلی خیر خواهاتې ډیر خاطر ډیر نه ویره چې ما به مجاهدینو کې ونی سي ځکه وي زه خو دوی خیر خواه مده په خلاف خو هیڅکله ما بغاوت نه کړی راجک شوی نه ما دیوبندیان غلامان دا ناشنا واله ده. کتاب دی تاریخ علماء دیوبندی کې لیکي وی رشید احمد د گنگوی چې دا انګریزان نیولې بیا ورته ویل چې تم مفسدی کې سات هو او فساد تم نه کیا هغه ورته وی اپ نے جواب دیا ہمارا کام فساد کا نہیں ہم تو مفسدوں کے ساتھ نہیں ہے. پوچھا تم ہتھیار کے خلاف ہتھیار حکومت کے خلاف ہتھیار اٹھاتے ہو وی بیا ورته ویل چې مونږ ہتھیار چرتا تسبیح اور خو درې مونږ خود هو ها والے مونږ تاسو په خلاف چرتا راجګیږو انګریزان غلامان. دبل کتاب د سوانح د قاسم قاسم نه نوی دی وبنديان او کبایرو کې
غټو کې راځي. دوی نه پوښتنه وشي انګریزانو سره تاسو جهاد څنګه نه کوئ، وایي همون سے جهاد کیسے کرے باغیوں کے ساتھ مل کر، کیونکہ ہم تو ان کے صف میں خضر کو دیکھتے ہوئے، خضر علیہ السلام دا چا پا صف کی دے، دا انگریزانو پا صف کی. ہم دا کتاب کی لکھی چا انگریزان نا با ما تا تنخواہ رات لا او تنخواہ میں تے خوڑا دا پا ویشتما صفہ کی دا لکھی استاسو مشاران دا انگریزانو غلامان دا انگریزانو تنخواگانی خوڑلی خواہ. دا بل حواله د اشرف علي تنوي خپل کتاب د ارواح ثلاثه او صدري نوي صفه و انګريزان اغله زموږ مدرسې ته چې ویګه تل وي برته لاړه بیا د سي ویلو واپس وکړه. حکومت هند کو رپورټ دی کی جو لوګ ایسے مقدس صورتو پر نقص اور امن او غدار نوم پی لګوي دا غټ ظالمان دي دروغ جن دي و دا زموږ ملګری دا دیو بندیانه. دا وایو اشرف علي تنوي لیک چې میر محبوب علي دیو بندي اکټو وکټوري ته خپل لیک چې هغه وکټوري وغه منګه نه خپل مليان هم لیک چې تاسو وکټوري نه استي وای مولانا نن توي انګريز براغ لاغه به ډېر صفات کو محفوظات حکیم الامه کی دا ډېر خسرې دا خو زمونږ نه پر ډېر غټ کارونه کوي اشرف علي زمونږ خلاف نه دی. او اشرف علي چې دی وای ملکه وکټوري په خوب لیدلې و او ډېر خخه زه دا ډېر دانشوره ده پوښوي هم نسی به دا صفات کړي چې انګريزان حکومت مانی حکومت راغې نو موږ په ظلم نه کوو ځکه دا موږ سره ډېر ښه ملګري دي همداسې تحریک شوی کل هند کې مو دا قیسې دي چې دا زموږ ملګري او دوستان دي خپل ګند په موږ دا تاسو خپل کتاب د مکالمة الصدرین او د تقریر د شیخ عثماني دیوبندي په نامه صفه کې لیکي چې اشرف علي تنوي ته به د انګریز حکومت نه 600 روپۍ د میاشتې تنخواه راتله. دیوبندیانو څوک دي د انګریزانو غلامان؟ تاسو مشرانو تنخواه اخیستي ښه دې ته د انګریزانو غلامان وایي.